راګیر کې دلته بیره ګنا نه معصوم دي. عصمت الانبیاء علماء بیره بارے کې مستقل لیکل کړي، خاص کر قاضی عیاض دوګه کړ شیطان او خیول څنګه او خیول دا خو بارو یو قول دا چې د گیټ له روغه دروازې له بدل تراشي قسم یو کې چې دا و خوري. آدم علی السلام ایران شو چې قسم دا خو دروغ نه وینو، یو کوم سره عادت یو قسمونه کوي. حدیث کې راځي رسول الله فرمایي و کسان سره الله اعلان د جنگ کې یو به هغه انسان چې د مازیګر مانځ نه وس خپل سودا خرچي په قسم په دې غوښته او قسم په دې غوښته د شری سره الله جنگ دی. دویم قول الله چې دل الله را طاقت ورکړي چې دې جنم بر اسمان کې وسړې می ګډوډي کی د امتحان دی. دریم جواهر قرآن کې لګي په دې لار کې ورته ویل چې وته یو خبره مې یاد سره زه خلاړم وګوره دا شی وخوره څو ګلار مار په شکل کې ورغه دا داسې غلط تفسیر دی چې ماران شي کې جنت کې عن هذه جنتنا يردون ذو وجنا هذا مراجه کونه لا فاخرجهما الله راوي ابلیس دا دواړو دا هغه څنګه چې وپکی کانا چې وو مزي پکې ور جنت را بارک وقل نو ویل منکت شی باج استاسو باج نور لرادون دشمنان دی شتاسو لپاره په دې ځمکه کې زیاده آرام او پیدي الہین تر وقات ادمها خذوري رحمته خو جمع شي غلا یو جواب دی تسنیه باندې اطلاق د جمع کیږي. دویم قول دا چې ابلیس مشره دی. دریم آدم او داغه بیبي او بچی نه اعده ونی ویل عادو ویل په اعتبار د بعثو ولکم فی الارض یشسعوا زباره بده زمای کې جره وسیدو تقرر دین معلومه شو چې ګوره بیرته برازي زمو خاله په دې مزي حاصله وي به دنیا له ولې دراکته شو تقریبا یو عالم دی بارے کې درې زره حکمتونه ویلي اجمالی ویلي دي. بعض دا چې الله له عبادت خو دې دنیا کې کیږي جنت کې مرتبه لري په دنیا باندې برابرېږي. jihad الله له خو دې دنیا کې دکېږي بل الله په علم کې دا مسله وا نور به ډېری وجې دي ورو ساعت اوس بل نعمت الله توبه مې ګور اساس خپل قبول کړ څومره لوی نعمت تلقى منا اخستل ډېر په مینا محبت ذکر آدم علیہ السلام من ربی ذ قلنا کلمات انس کلمې څنګه ذکرې یو قول خطیب شیبانی ذکر کړی دا او سبحانك اللهم وبحمدك تر اخره لا اله الا انت اني ظلمت نفسي دسو. دویم قول چې منډه واخسته الله ورته آدم چرته رواني زمانه تک تک وینا حیا راځي به ورته ویل چې الله ستاسو پر راکړم کنه وی آو جنت کې یو سوالم کنه وی آو بیبي نه مال راکړه کنه وی آو یما نه دا کارو شون یا الله ما به منه کی الله ورته ویل دې سخت زیاتې جړلې مو. دریم قول سورہ اعراف کې الله ویلي دي کنه کلمات نه مراد ربنا ظلمنا انفسنا او قانون دار چې القرآن يفسر بعضه بعضا بعضی سره قرآن راوچتي بعض نور تشریح کوي سو کوئی جبره وکاته عرش پاغي لیکلي لا اله الا الله محمد رسول الله یا الله دې وجنه ما بچ کنه. مفسرین ذکر کوي چې دې بارے کوم روایت دي آی کې عبدالرحمن ابن زید ابن اسلم او راوی را کمزورې دي مزدا کلمې چې کوم سورہ اعراف کې وي فتاب علیه الله رحمت پر عطاو کی انه یقینا الله تعالی دې توبه قبل ان کې به حرم ربان تواب داونه طریقه توبه قبولیت د توبه ګناه معاف کول وړ ګناه معاف کول غټه معاف کول زړه معاف کول ټول بری کړه طریقه توبیم کې اور رحیم به معاف کوي ما وز قرآن بارک لوس قلنا من قول يكت شيء من هذا الدين جميعا طول احبطوا بي ویلي مخ کې ویلو چې منځ کې به تقریر او شبر تراغ خپل ځای
څوک دا تاکید دی او څوک وی اوله به تو د جنتنا اسمان لا دار اسمان نلاند ظاهر اول قول له فاما ياتينكم كراغتا سوزمار خوانه هدن فمن تبع چاش تبع داري وکړه زماره هدایت هدن معنا هدایت يرهم بين يورهم يحزنون بغمجني قران کا تراغي دې تابع داري مکرن الله به غما انده زمانہ کې به تیر شوی پوت کېدو د مطلوب او محبوب باندې و جانب مقابل لیرا والذین انسانان کفروا چې کفر کړي لري وکذبوا بیااتنا تکذیب کړي زمنګ د آیاتونو آیاتنا معنا معجزات نه مني دویم قول آیاتنا معنا د الله آیاتونه نه مني دریم د الله قدرتونه اولئک اصحاب النار داخل دور ولادي هم فيها خالدون دی بری اور کې همیشه حدیث کې راځي کوم چې ګناګار بندگان وو بس وځي رکسکارا الله به نهر الحیات کو ور داخل کی ژوندۍ به کې بیرته اوبه وخت د پاره به بروسی ارچ عام کافر دا به همیشه وشي الله وي دي جنو څخه خطابات بني اسرائیل له شروع شو مونږ له بګی دا ته میرا چې خلکو څومره اوچت منصب می بني اسرائیل لور کړو ګناهونه وکړه الله یار سمې ته واپس ډیر ورته توجه کوي نعمت الله تعالی ورکی او به پر مقام کی هغه داغه نه شکریو کې الله عزت اخلم به دې سلسله به ازما سر دولس انبیاء بنی اسرائیل کې نو ټول انبیاء بنی اسرائیل کې دي منصب د نبوت الله بنی اسرائیل کې حکومت بنی اسرائیل کې سخت کارونه شروع کړو الله یې خپه کړم چې خپه کړم نو ارڅ میته واس الله عرب له د ایتونو مقصد دار کنز العمال دریم جیل کې عمر صاحب نه قلم دی خطاب بنی اسرائیل سره دی خو ګوره موږ مراد دي الله موږ له نعمت په درکړي قران ډیر شکر کوي نبی می درکړي سلف صالحین فرمایي وی قسم دی چورس کې موږ د خپل نظر د قران کې من کو موږ د الله نه حیا راځي الله دا ډیر لوی نعمت بغړنی کوم کمه زیته الله یو کې ګور اخلمه به خو موږ محتاج شو ذلت خو به موږ سره مخامخ شو بل چاله به ورکی قران کې الله فرمایي هغه به دي هر قسمه خدمت له ودرېږي نو ډیر شکر به نعمت استل پکار دي یا بنی اسرائیل کې معنا د عبد الله چونګری کې توحید په يهود باندې تعریض دي چې شرک مکوئ یدي کې معنا اسم صفتی راکنه سړي ویا فلان سے نیمه والی یو صفتی ذکر قبل بل زمنګ د امت اکثره مشابهت دي سره دي د نبی صلی الله علیه وسلم مشابهت موسی علیہ السلام سره اوس کو یاد کړئ ذکر قران کې دویش معناګانو باندې راغلي شل معناګان امام سیوطی ذکر کړي علي خان کې دوه معناګانو سره شیخ الموسود القرآنی کې ذکر کړي دویش ذکر او ذکر چا ویلو په زړه بل پښبا ژبه ذکر دا معنا مشه الله په یاد باندې آباد زړه کې سوچ کول ذکر بغیر د سوچ نه ګورایله به اعتبار نشته اسی دوتی الفاظ دی به یاد کړئ نعمت زما الله یې وړي کې نعمت خوند ما درکړي سم خیر له قرآن وړي کې کتابه کړه بغټي ډېر غټ الله دې ما درکړي التي نعمت انعمت علیکم چې ما کړه بتاسو انعمت لفظ کې اشاره وشو دیلا نعمت ما کړه نو انسانانو شکر ما الله مالو باس علیکم کې اشاره د غیرت لا وپاک او اسما فلوزنو زم وفاکم بیاهدکم ساس لوزنو تورات انجیل قران منزونه دي انسانانو ما بین کې لوزونه دي ټول اوامر دي و ایا یا خاص مان الله فرحمن ویریږي کيریږي د چانن الله ایمان یې راو کوي به رحب خوف اشفاق وجل
تقوا جدا جدا الفاظ دي